د اسلام آباد سبزی منډی دلته تر ځای خلکو زیات مزدوران افغانان دي او ډیر یې داسې هم دي چې هم دلته زیږیدلي او لوی سوي دي خو دغه منډی نوره د افغان مزدور لپاره ځکه نه ده چې دلته له تېرې یوې اونۍ هره ورځ پولیس چاپې وهي او افغانان نیسي هره ورځ راځي دوه مازې درې مازې ډکوي او کم از کم نن یوه ماتمه ورځ ده په دا اوس ساعت کې زه لاړم هلته ما سودا واخیستله یو هلک راغی چې تا ملګری ونیو زه ورغلم ما لاس ته ونیو ویل پیارې بهی کیا ہے اس کے کار کارڈ نہیں ہے میل کارڈ تو پی آر پی کارڈ اس کے پاس ہے سم بھی لگے ونی ہے ہم لے جاتے میں سارا میں اس کا منڈی کا صدر ہے هلته مې هوټل ته بوتلل هوټل کې مې کېنول چای مې پرې وچکړ ما ورته وویل سر یې چوړو وایي بس چلو چلو تم بولېږه چوړو 2000 روپۍ مې ورکړې هم یې ته خلاص کړ او زه دې خوا راغمه لکه ډېره هله ګوله چالو ده ډېره زیاته دلته مونږ ژوند کوو دلته مونږ پیدا شوي یو او ډېر زیات بې دردۍ سره مونږ ته په بد نظر ګوري لکه دا یو انسانیت پکار دی یو سړیتوب پکار دی د اسلام آباد په دې سبزی منډی کې یو شمیر داسې افغانان هم شته چې پولیسو نیولي او بیا بیرته په ضمانت راخوشي سوي دي لا تر اوسه خلکه نه ده راوچت کړی ټوله ورځ دا مزدوري کوو هغې کې مرونه تنګوي دوی وایي سره له دې چې قانوني اسناد لري خو بیا یې هم پولیس نیسي او ځوروي یې دلته مې دا څه 45 کاله له هغه ټول عمر هم دلته تېر شو دلته لوډینګ کار کوو مزدوري کوو او بله ورځ هلته شیټ کې ما نیم ګاډی لوډ کړی و او نیم پاتې و له ګاډی نه او کارټ مې مورکاره که سمارټ کارټ را سره لی او کارټ مې مورکاره که بیا هغې له باوجود یې به وتللو هغه بریکاو ته بریکاو نه بیا 10 بجې د شپې تاڼې نه راوړو بیا دلته هغه ته کچرو ته بوتلو کچرو نه ضمانت باندې را پرېښو د اسلام آباد پولیس بیا ادعا کوي دغه عملیات د هغو افغانانو پر ضد دي چې په خبره یې قانوني اسناد نه لري د افغانستان سفارت له استازیو سره خبرو کې دغه پولیس چارواکي ادعا وکړه چې دغه عملیات یې ځکه پیل کړل چې په دې وروستیو کې په همدې سیمه کې د ناامنۍ پیښې زیاتې سوي دي الحمدلله الحمدلله موږ وزارت خارجیات هم تللي یو وزارت داخلیت هم تللي یو او د مختلفو تړونو سره چې سار راوتلي یو شهزاد ټاون تاڼې ته هم تللي یو دا سبزي منډي تاڼې کې تاسو سره ولاړ یو او اوس د مخې بلې تاڼې ته هم روان یو تقریبا 400 اندازه خو مکمل معلومات نشته خو انشاءالله سبا پورې معلومات دي ټول کېږي 300 400 کسان دي انشاءالله پوره کوشش روان ده انشاءالله په های لیول باندې خبره شروع کړې ده انشاءالله په پاکستان کې له تېر شاوخوا یو نیم کال راهیسې په بېلابېلو سیمو کې افغان کډوال په بېلبېل نومونو نیول کېږي چې په سلګونه یې تر میاشتو زندان وروسته بیرته خپل وطن ته استول سوي دي خدای نور ناصر امریکا ژغ اسلام آباد